دا چې زمون سره د امونو دشمن ناست دی دا وخت تاسو ورته ګورئ د ام سره داسې کار وکړو چې داسې غواګانې هم نه خوري. په دې لټون کې ګلا کلا خندلې مې دي کلا جړلې مې دي بشمار تړ مې اوښکې پل پل پوسکلے میں دی فائنلی جی راورس دو گبین جبی تا مخکی خود دقت ډیر زیاتو ځنن نه ودری کله مخکی راغله ما هغه ټایم کې روټ خراب وو بس ماشاءالله کافی ټیک شوی دی او لکم چې کوم ډیر زیات بهترین دی تاسو ته ډون شارټس کې ما غو به وګورئ او نیاز بھائی څنګه چلے گبین جبی بار کې سره ماشاءالله ډیر خونه او کوړی زیات ملارم ډیر زبردست وو خو دلک دی کې بس لک خراب شو او وسه بیکار سٹارټ زم کې دیشي چې ډیر زره جوړګی کنه بالکل نو مینواز څه پیغام ورکې یار ټوټل خلک راشي دلته خط خط زبردست دی نو دریاب ته ټوټل خلک راشي جدید دی جدید دی زیات لري نه کنه زیات خو نه کړی مونږ اصل کې د عيد نه ډېر ټیم پس رالو خو وسم چې کوم نه ښه کافي رشتي تاسو چک چا پیرو غوري التم کسان ناشتي صحیح ده دا دلته د سي جي تاسو دې طرف ته وګوري اوم ښه کافي کسان دی او دا زمونږ ګروپ ته جي عثمان بھائی ته سوال غواړي یار یار راشي چکر راوړې سمزدار زه ہاں دا زموږ سره بل مرګره دا هم د گبین جبی مبارکی سوې څنګه چلے سہ حلوالې جی د گبین جبی مبارکی سوې جوړ مزدار زده ډېر خسته زده خو بس دا روډ مسله ده روډ خو کافی وس پیکار سٹارټ هم نه کېږي انشاء الله څوک دا نه وخت نه راځي ګوره ډېر زړه پټي څنګه چې ټاپ تر اونه خېږي نو بیا دا خو نن نه چې درې کال مخکې راغلم دا هغه کوز دي کېږي خلم غو نه هوټل مخې راغې هغه زی پوری روډو په دی خوانو وس کافی هدا پوری ټیک شو تقریبا 2 ګنټي مخکې پیدل مزل وس زیات نه زیات چې 20 منټ 30 منټ په پیدل مزل دې کراچي میلم دے ندام ہم ندی زی مبارک کی سو وے سنگ چلے سا حال والی بے خستہ زگی دے اور ٹورسٹ ول پر سنا جان وے او دار ال خراب دا بس اگا ہم انشاء اللہ ٹھیک شی زر زر او بالکل کار بھی سٹارٹ انشاء اللہ زر زر بٹک شی ندی زی سنم سندری دا اتا اس تخیما یو خوب گدا کار غدے مطلب چ سڑا راو خی گرمی او بیا ڈائریک وریز راشی اند وریز سر موسم ډیر زیات یخ شی نو تاسو ترا شارټ شیئر کوم د ډرون هغه وګوره دا غینه بس بیا نور غف لګو جی جی دا زمگا ٹوٹل گروپ ماشاء اللہ یار ہم خوڈر کسان نہ گلیو خان یا سو اب دے کس پہ کی کیمرہ نہ رہا دولی پیدا ہاں
حاجی دا وجی گبنجبا موسم ډیر زیات بهترین دی الن کی پلار باندې گرمی ډیر زیات سیوا وا دل دی چمو را ورسیدو نو موسم ډیر زیات بهترین او س شارټس ما تاسو ته پډون باندې خودله ز کوشش کوم چې نور شارټ تاسو ته خم خدا هوا ډیر زیات سیوا ده ندی مجی نه ډرون شارټ ټیک ناراضی ز بیا هم کوشش کوم چې ښه شارټ والم سندری ډیر زیات بهترین ده زمون چې سمرم مرګری دی راتلل غواړي راشه جی نو ملارم پکې وس پیدل نشته ډیره کومه لار پکې پیدل لا ډیر حد درجه پورې روډ جوړ شوی دی غټ گاڑی پیرا ختم شي خو مسله داسې ده چې زمون سره غټ گاڑی شته نه ټول وړه گاڑی دی نو چا سره چوم گاڑی شته نو راشه جی دا زه انجای کې ډیر بهترین زه